Nazarene, daga hal leta pakpal screen wali do. The mung da the hidden games played with the nation, the channel patrusara, mung wasa pori aga facts and truths. Tasa pakpal camera mane khodali di. The day patrusara munga dir gat riskuno patrusara munga aga big and corrupted number siri aga mung tasa makita randi kadi di. Kang si dakpal mafada to da para pakpo mane wasa pori rajkini. دا کم شارٹ کلپ چې موږ تاسو ته وښودل د دې باره کې ویل کېږي چې د دې سوسایټي کم بگ شارک یا غټان خلک چې دي دا ټوټل کرائم د دې خلکو د انډر د لاندې دي او دا ویل کېږي چې دوی د دې باقاعده کمیشن اخلي په دې کې کوم لویس کم خلک دي پاغي او نو زمون دغه امید چې دا چینل والا په ملک میډیا او د دې حقيقي ویلیو چې هغه عمرې بدلې او د بدقسمت نه هغه هم د تور غرو نه پناه کړ جرنالیزم خو هغه طاقت دی چې د هغې په ذریعه موږ ته ناشنا کرپټ چیزونه کم چې غلط چیزونه هغه مخې ته راوړلی شي کوم چې د عوام د نظر نه پناه وي او د عوامو په علم کې اضافه وکړي میډیا دا هغه پاورفل او خراب خلکو په کنټرول کې ده چې هغوی نه موږ ته خطره ده او زموږ انوایرمنټ خراب کړي نو که ستاسو خبره ټیک وي نو دوی موږ ته هغه څه شو کول غواړي کوم چې دوی غواړي هغه څه دوی هېڅ ترینه شو کوي کوم چې د دوی خلاف یو میسج راکوي موږ ته یا چې کوم دی لکه دوی داسې یو بیګ کرایم کړی د دوی پکې څه رول ادا کړی خپل نه هغه څه چې دی نو کړی دی موږ ته نه شو کوي I then believe that the system has lost the real purpose of journalism. I would say that there is no freedom in press. But the brave journalists have to save this system of media. Otherwise, we all are living under the illusions of a big shop.